خلکو په ځمکه کې چې کوم حلال او پاک شیان دي هغه خورئ او د شیطان په ښودل شو لارو مزئ هغه ستاسې ښکاره دښمن دی تاسو ته د بدی او بے حیايي امر کوي او دې ته ملمسوي چې په خدای پورې هغه خبري وتړي چې تاسو پرې نه پوهیږئ چې هغه الله نه دی ویلي او ته چې کله ویل کیږي چې د الله د اوامرو پیروي وکړي نو په جواب کې وایي چې مونږ به د همغه مسلک پیروي کوو چې مونږ پر هغه باندې خپل پلرونه نیکونه میندلي دي خنو که د هغو پلرونو نیکونو له پوهې نه هیڅ کار هم نوی اخیسته او سم لارې نوی موندلي آیا بیا هم دوی د هغو پیروي کوي دا خلک چې د خدای پر ښودل شوې لاره باندې له تلو نه انکار کړی دی د دوی حالت کټ مټ داسې دی لکه چې شپانه څارویو ته آواز کوي او هغوی د بلنې او شړنې له غږ نه پرته نور څه نه اوري دوی کاڼه دي ګونګیان دي ړانده دي ځکه خو په هیڅ خبره نه پوهیږي ای مؤمنانو که تاسو په اختیار سره د همدې الله بندگی کوونکي یاست نو کوم پاک شیان چې مونږ درکړي دي هغه په بے پروايي سره خورئ او د الله شکر باسئ د الله له لوري که پر تاسو څه بندیز لګول شوی دی نو هغه دا دی چې د خپل مړ شوي یعنی مردار غوښه د وینې او د خوګ د غوښې له خوړلو نه ډډه وکړئ او داسې کوم شی مخورئ چې پر هغه باندې له الله نه پرته د بل چا نوم اخیستل شوی وي هو که څوک د اړتیا په حالت کې وي او له دغو شیانو نه څه شی بیل دی چې د قانون ماتولو اراده ولري یا له حده تیری وکړي وخوري نو پر هغه باندې څه وبال نشته الله بخونکی او رحم کوونکی دی حقیقت دا د څوک چې هغه حکمونه پټوي چې الله په خپل کتاب کې نازل کړي دي او په لګوندې دنیوي ګټو یې له لاسه ورکوي هغوی په اصل کې خپل ګیډې له اور ډکوي د قیامت په ورځ به الله جل علا شانه هیڅ کله له دوی سره خبرې ونه کړي او نه به تزکیه کړي او د هغو لپاره دردونکی عذاب دی دا هغه خلک دي چې د سمې لارې په بدل کې ګمراهي واخیستله او د بخنې په بدل کې عذاب واخیست څومره حیرانتیا ده د دوی حوصلې ته چې د عذاب زغملو ته تیار دي دا ټول کارونه ځکه وشول چې الله خو له حق سره سر تر پایه برابر کتاب نازل کړی مګر کوم خلکو چې په کتاب کې اختلافونه منځته راوړل هغوی په خپلو لانجو کې له حق نه ډیر لرې لاړل